نندزل صوابه هن په مقام د یومي یک جهتی کشمیر په موقع د خیبر پختونخوا کلچر اینڈ ټورزم اتارټی د طرف نه اینڈ د سواټر کراس جی پریس یو پروگرام اوشو چې پکې د لوبو سیاحت اثار قدیمه ثقافت میوزیم او محکمه نوجوانانو زیر اختتام خیبر پختونخوا کلچر اینڈ ټورزم اتارټی فرنٹیئر پور ایکس پور کلب په مشترکه طور باندې دا ریس وکړو. په دې ریس کې د 500 نه زیاتو جیپانو حصه واغسته چې پکې د خیبر پختونخوا نه علاوه پنجاب، سند، بلوچستان، گلگت بلتستان او آزاد کشمیر نه ډرایورانو راغلي وو. په دې موقع د علاقې خلکو په ګڼ تعداد کې شرکت وکړو او د کرونا له وجې د اس او پی خاص خیال هم وساتو.